که زه د کمپیوټر مخې ته کینم او هیڅ ماوس کیبورډ یا مایکروفون ونه لرم، آیا کمپیوټر پوهیږي چې زه څه غواړم؟ آیا کولی شم هغه یعنی کمپیوټر ته یو امر ورکړم چې ته دا کار راته وکړه؟ یقینا نه. نو کمپیوټر زموږ خبرې او انسټرکشنز یعنی هغه امرونه چې موږ یې ورکوو څنګه ترلاسه کوي، همدغه به نن زده کوو. انپوټینګ یونټ. په دې باندې نن ورځ خبرې کوو چې انپوټینګ یونټ څه ته وایي یا انپوټ یونټ څه ته وایي. An input unit of a computer system performs the following functions. دلته صرف او صرف هغه functions راخیستي دي چې څه کار ترسره کوي، د درې functions دي. خو زه نه غواړم صرف او صرف تاسو دغه درې functions تاسو ته ووایم. یعنی functions به تاسو دا زده کوئ چې functions چې کوم دي کارکردګي ده چې کوم کارونه ترسره کولی شي. خو زه به تاسو ته زیات معلومات نه وایم ځکه چې زما شاګردان، زما ملګري باید صرف او صرف د چپټر زده کوونکي نه وي. دوی باید تحلیل ولري، دوی باید داسې زده کړه وکړي چې په راتلونکي د خلکو سره پر بحث وکړي او هر څه وپېژني. زه به تاسو ته دلته ایمیجز ټول د هر کوم ډیوایس چې درته وایم هغه ایمیجز ټول ډسپلی کوم، تاسو باید ورته غوږ شئ. انپوټینګ یونټ باید داسې زده کړو چې کله موږ کمپیوټر ته یو انسټرکشن ورکوو، زه کله چې تاسو ته وایم چې انسټرکشن زما امرونه دي، زموږ تاسو کارونه دي چې موږ کمپیوټر ته ورکوو، نو دغه کار دغه څه چې موږ ورکوو دا اول چیرته ځي؟ اول دا انپوټینګ یونټ ته ځي یا انپوټ یونټ ته ځي. لکه په تېره ویډیو کې چې ما تاسو ته په هغه ډیاګرام کې تاسو ته تشریح کړو. نو انپوټ یونټ د کمپیوټر هغه برخه ده چې زموږ معلومات او امرونه دا ترلاسه کوي او سی پی یو ته یې لیږي تر څو پروسس شي. دلته تاسو په شکل کې تاسو کتلی شئ. یعنی د کمپیوټر دروازه ده، انپوټ یونټ چې کوم ده د کمپیوټر دروازه ده، هر معلومات باید له همدې دروازې څخه څه شي داخل شي کمپیوټر ته. ولې دغه پوښتنه زموږ سره پیدا کېږي چې ولې انپوټ یونټ ته اړتیا لرو؟ ګوره کمپیوټر خپله نه پوهېږي چې موږ څه غواړو، هغه یوازې هغه وخت کار کوي چې معلومات ورکړل شي. لکه که لیکل غواړې نو کیبورډ ته اړتیا لري، که انځور داخلول غواړې یعنی عکس داخلول غواړې نو سکنر ته اړتیا لري، که غږ ثبتول غواړې نو مایکروفون ته اړتیا لري. یعنی کمپیوټر بېله انپوټ څخه یعنی بېله انپوټ یونټ څخه چې انپوټ یونټ دی د دې څخه د انسان کارونه نشي ترلاسه کولی. تاسو دلته په دغو عکسو کې کتلی شئ. یعنی که موږ په کیبورډ کې یو شی ولیکو، لکه زه لیکم چې زیارمل، دا مې ولیکل، نو دا زیارمل انپوټ یونټ اوس نه اخلي چې سی پی یو ته یې ولیږي. دا زیارمل باینري ته کنورټ کېږي. زموږ کمپیوټر چې دی زموږ په کرکټر نه پوهېږي، زموږ په ای بي نه پېژني. دا ای بي، دا زیډ او آی ای آر ایم ایل چې کوم دی دا څه لیکېږي؟ دا باینري ته کنورټ کېږي. باینري به تاسو زده کوئ چې د کمپیوټر ژبه ده. ګورئ دې ته ماشین لنګویج ویل کېږي چې 0 او 1 ده، یعنی 0 او 1. دغه زموږ معلومات د اول د 0 او 1 ته کنورټ کېږي، نو بیا هغه د انپوټ یونټ دغه بیا دغه 0 او 1 چې کوم دي دا بیا چیرته لیږي؟ دا چیرته سی پی یو ته لیږي چې تر څو د معلومات پروسس شي. سی پی یو زموږ زیارمل نه پروسس کوي. سی پی یو ټول 0 1 0 1 1 او 0 1 او 0 دغه معلومات دغه پروسس کوي. ځکه صرف او صرف کمپیوټر همدغه پیژني، زموږ تاسو معلومات نه پیژني. تاسو کنفیوز کېږئ ما، زه دغه په راتلونکي درسونو کې په ډېر سم ډیټیل سره درته وایم. اوس صرف او صرف دا زده کړئ چې څنګه انپوټ یونټ کار کوي. اوس به تاسو ته دغه وایم چې بعضې وخت تاسو ته یو څوک یو عکس درښیي او درته وایي چې دا څه شی دی، تاسو بیخي لیدلی نه وي او زده مو نه وي. اول د انپوټ ډیوایسز چې کوم دي یعنی د انپوټ لپاره په کار کېږي چې موږ کمپیوټر ته یو شی پې داخلوو که نه، خپل معلومات پې داخلوو. اول چې دی هغه کیبورډ دی، یعنی تر ټولو مشهور انپوټ ډیوایس دی. دلته تاسو لیدلی شئ. یعنی موږ پرې لیکل کولی شو، نمبر پې داخلولی شو او کمانډونه ورکوو کمپیوټر ته پې. صحیح ده. دوهم ماوس دی، دلته تاسو لیدلی شئ. ماوس چې کوم دی دغه د کرسر حرکت نه دی، دغه د دغې لپاره کارول کېږي. زه اوس د کرسر چې د حرکت ورکوم د دې لپاره کارول کېږي. یا کلیک پې کوم، یا ډبل کلیک پې کوم، یا رایټ کلیک پې کوم، یا یو څه
انتخابوم یعنی ډراګ او ډرا د انتخابول دي یا داسې دي چې یو فایل زه اخلم بل ځای ته استم دا ډراګ او ډرا فیل کیږي. صحیح ده. دا به وروسته تاسو په خپله زده کړئ. سکانر دی دریم انپوټ ډیوایس دی. نو پر کاغذ لیکل شوي معلومات چې کوم دي دا کمپیوټر ته داخلوي. دلته تاسو عکس لیدلی شئ دې ته سکانر ویل کیږي او د دې پاسپورټ د سکن کولو په خاطر هم کارول کیږي. بل هم مایکروفون دی. دا هم غږ چې کوم دی زموږ غږ د کمپیوټر داخلوي. کله چې زه د ویډیو شروع کوم کله چې ویډیو کوم دلته زه خپل مایکروفون په کمپیوټر کې آن کوم یعنی فعالوم یې تر څو زما غږ کمپیوټر ته داخل شي نو دې ته مایکروفون ویل کیږي. او ویب کام دغه کمپیوټر کې فاس دلته یو کیمرا ده دې ته ویب کام ویل کیږي او دلته تاسو په د عکس کې لیدلی شئ. صحیح ده. نو دا ویب کام انځور او ویډیو کمپیوټر ته داخلوي. د ټول انپوټ ډیوایس دی. ګوره کمپیوټر ته یو شی داخلوي پې. بل ټچ سکرین دی. دلته ګوره تاسو عکس لیدلی شئ. په موبایل او ای ټي ایم کې دا زیات کارول کیږي. صحیح ده. بل هم بارکوډ ریډر دی. نو دا په سوپر مارکیټونو کې د محصولاتو د لوستلو لپاره مطلب هلته دغه کوم کوډونه چې کوم دي هغه په مطلب ریډ کیږي تر څو مطلب معلومات یې ټول ولیدل شي. دلته تاسو عکس لیدلی شئ. بیومټریک سکانر دی. د ګوتې نښه یا د مخ هغه پیژندنه چې د فیس ریکوګنیشن یا د فینګر پرنټ اټینډنس سیستم کې دا زیات کارول کیږي. دلته تاسو عکسونه لیدلی شئ. دته ویل کیږي دا انپوټ ډیوایس دی. صحیح ده. کمپیوټر د معلومات په داخلوي. نو داسې زه تاسو ته ووایم چې ته په کمپیوټر کې کنه کله چې ګوګل ته لاړ شې ګوګل کې ولیکه چې کمپیوټر فانډامنټلز څه پیښیږي. دلته کیبورډ کې ته کیبورډ کاروي کنه نو په کیبورډ باندې لیکي چې کمپیوټر فانډامنټلز. دا کیبورډ انپوټ یونټ دی. دا خپل انپوټ ډیوایس دی. انپوټ یونټ ته د معلومات ته ورکوي. انپوټ یونټ بیا سی پی یو ته لیږي. سی پی یو په دې باندې پروسس ترسره کوي او مونیټور یې موږ ته راښیي دغه شی. اوس دلته مهمې ځانګړتیاوې څه شی دي دا به اوس تاسو ته وایم. It accepts or reads instruction and data from outside world. وی څه معنی دی؟ هدف دا دی چې معلومات ترلاسه کول یعنی دا ریډ کوي معلومات. یو ریډ دی او بل رایټ دی. دا به تاسو ته کوي کمپیوټر کې. صحیح ده. نو دا زموږ معلومات څه کوي انسترکشن چې کوم دی یا ډیټا چې کومه ده د آوټساید ورډ څخه یعنی د کمپیوټر څخه د باندې د نړۍ څخه د کمپیوټر ته داخلوي. دا یوه فنکشن ده. دا یو کارکردګي ده. بل دلته وایي it converts these instructions and data in computer acceptable form. دا څه معنی؟ ګورئ ته معلومات ورکړل خو دا نه پیژني دا به کمپیوټر acceptable form ته بدلوي ته. صحیح ده چې دې ته ویل کېږي یعنی معلومات موږ باید باینري ته بدل کړو. نو د باینري چې دی د کمپیوټر acceptable form دی. زموږ فارم نه پیژني زموږ ای بي نه پیژني. صحیح ده. او درېیمه ځانګړتیا درېیم فنکشن یې دغه دی چې it supplies the converted instruction and data to the computer system for further processing. یعنی کله چې تا باینري ته کنورټ کړه دغه باینري باید سی پی یو ته لاړ شي تر څو پروسس ترسره شي. دغه کنورټډ انسترکشن او ډیټا چې کومه ده دا باید د سی پی یو ته راشي تر څو انسترکشن به ترسره شي. او بله دلته نه ده لیکلې چې مطلب انپوټ ډیوایس چې کوم دي د په خپله پرېکړه نشي کولی تر څو چې موږ یو څه ورته ونه لیکو هغه په خپله مطلب پرېکړه نشي کولی. نو په دې ډول سره لکه زه به تاسو ته داسې یو مثال ووایم لکه انسان چې د خپلو حواسو له لارې معلومات ترلاسه کوي که نه یعنی حواس پنځه ګونې حواس درته ښایم دا معلومات ترلاسه کوي او بیا په ذهن کې پروسس پې ترسره کوي. اوس لکه ته یو څه شی مطلب خوري یو میوه خوري کله چې تاسو خولې ته کوي او مزه یې وګورئ ګوره د انپوټ یونټ شو کله چې مزه ګوري نو د مزه دی دلته ذهن ته ځي او په ذهن کې ته وایي چې مطلب دغه پلانکی میوه ده که تا سترګې پټې هم وي نو مطلب څه کیسه کېږي دلته ته په ذهن کې پوهېږي چې دا پلانکی میوه ده او پاس دغه نه بیا ته یو اکشن کوي نو دغه ته ویل کېږي. او کمپیوټر هم د انپوټ ډیوایسز له لارې معلومات ترلاسه کوي. نو نن مې دغه زده کړه چې انپوټ یونټ څه شی دی ولې انپوټ یونټ مهم دی او څنګه کار ترسره کوي او مشهور انپوټ ډیوایس کوم دی هغه کوم دی او د معلوماتو د داخلېدو بشپړ سفر مو زده کړو. نو
تاسو باید دغه خامخا په سم ډول زده کړئ، ځکه دا داسې یو کورس دی چې زه نه غواړم تاسو وخت فقط ضایع کړم. یعنې تاسو فقط ویډیو وګورئ او په دې باندې پوه نه شئ، تاسو به 100% پرې پوهېږئ. او یوه خبره په یاد ولرئ چې کله تاسو پوهنتون ته لاړ شئ نو پوهنتون کې استاد دومره زحمت تاسو سره نه تېروي. تاسو به خپله دغه درسونه وګورئ چې په پوهنتون کې په څومره سپیډ سره تاسو ته وایي. نو تاسو که دغه سم زده کړل نو تاسو د خپلو نورو همزیپیانو سره هم کومک کولی شئ او هغه هم په دغه درسونو باندې پوهولی شئ. او خامخا به ستاسو هڅه او کوشش دغه وي چې د خپلو مخلصو ملګرو سره دغه ویډیوګانې شیر کړئ تر څو هغوی مطلب دغه مشکل حل شي. هغوی ته کمپیوټر فانډامنټل کتاب ډېر سخت ښکارېږي، هغوی د کمپیوټر د نړۍ څخه ناخبره وي او کله چې استاد ته کښېني هلته هم په سیم کې 10% درس هم نشي زده کولی. نو خامخا دا ویډیوګانې ورسره شیر کړئ او دغه ویډیوګانې تاسو باید د درس تر مخ سبا ته چې انپوټ یونټ تاسو وایه نو تاسو دغه ویډیو وګورئ او بیا لاړ شئ سیم ته، بیا به تاسو وګورئ چې تاسو خپل علم څومره تغییر کړی دی. نن زه تاسو ته یو کویز درکوم، نو تاسو به دا ویډیو پاس کوئ، یعنې دروئ به. زه اول درته وایم چې انپوټ یونټ څه ته وایي. ویډیو ودروه او ځواب یې پخپله وکړه. دوهم، انپوټ ډیوایس، 3 دانې د انپوټ ډیوایس نمونه واخله. دریم، کیبورډ کوم ډول معلومات داخلوي. او څلورم، سکانر د څه لپاره کارول کیږي. او پنځم، آیا انپوټ یونټ په خپله معلومات پروسس کوي؟ که پروسس کوي ولې، او که نه پروسس کوي هم ولې. مننه له ویډیو کتلو مو. هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي، له ملګرو سره شیر کړئ او موږ په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان ښې چارې.